السلام علیکم. هرکلی وای تاسو ته زموږ په دې مینی یوټیوب چینل کې چې کوم دی WK Teach 93 چې په کوم کې به موږ تاسو ته یوټیوب فل کورس چې دی هغه فری اف کاسټ زده کوو. هغه موږ تاسو ته سټپ بای سټپ داسې به بالکل نه چې موږ تاسو ته یو ویډیو چې د هغه د څلورو یا د 5 غنټو جوړ کړو او په هغې کې موږ سراسري تاسو ته څیزونه وښیو او ایسته کې د ځان خلاص کړو او خپل واچ ټایم دنه کمپلیټ کړو. داسې به بالکل نه. انشاءالله زه به تاسو ته بالکل سټپ بای سټپ یو څیز چې دی هغه تاسو ته ریګولرلی انشاءالله ایکسپلین کوم او چل به درته ښیم چې یوټیوب باندې به تاسو ته قصې ورکوئ او د دې سره سره ایکسټرا کورسونه به هم تاسو ته په هغه ویډیوګانې کې زه ښیم لیکچر وایز به تاسو ته ښیم لکه سایډ وایز به تاسو ته ایډیټینګ ښیم چې تاسو به یار په داسې قسم له ایډیټینګ کوئ. د هغې سره موږ تاسو ته تھمنیل ښیم چې یار تھمنیل به تاسو څنګه جوړوئ. زه به تاسو ته اپلیکیشنز در کوم بالکل فری اف کاسټ اپلیکیشن به زه تاسو ته ښیم چې د هغې کې به تاسو بالکل یو ایچ ډي کوالټي تھمنیل جوړولی شئ، یو ښه ویډیو ایډیټینګ به کولی شئ او د هغې سره سره تاسو دا ووایم چې انشاءالله تاسو چې زموږ نه د خپل فل کورس وکړو یوټیوب باندې به تاسو یو ښه خپل ځان ظاهرولی شئ. نو چې کوم کسان انټرسټډ وي موږ ته په کمنټ باکس کې زر ته زره خپل رایه راکړئ چې او موږ په دې یوټیوب په پښتو ژبه کې په دې باندې کار شروع کړو که نه. موږ ګورو چې په کمنټ کې څومره کسان زموږ د ویډیوګانې انټرسټډ دي د اوس نه چې موږ ته پته ولګي. انشاءالله د نوي کلاس نه موږ سټارټ اخلو بالکل د بیسک نه چې یار کوم اولني لیکچر کې به زه تاسو ته ښیم زه به تاسو ته ډایرکټ شروع نه کوم چې یار بس تاسو به دا کار وکړئ هغه به وکړئ. نه انشاءالله د بیسک نه زه تاسو ته زده کوم چې تاسو به دغه شان اکوپمنټ به ول ځان ته برابر کړئ، تاسو به ځان ته انوایرمنټ څنګه جوړوئ. ځکه چې د یوټیوب لپاره د ټول نه اهم څیز انوایرمنټ وي. د هغې سره سکلز هغه شو ایډیټینګ تھمنیل او انشاءالله زه تاسو ته زده کوم. د هغې سره سره یوټیوب پروموشن अब هم انشاءالله زه تاسو ته ښیم چې تاسو به خپل یوټیوب چینل په څنګه خلکو ته وړاندې بوځئ. د هغې سره سره زه به تاسو ته ایکسټرا هم څه څیزونه ښیم چې تاسو به کیټګري څنګه معلوموئ. انشاءالله په اولني کلاس کې به زه تاسو ته انوایرمنټ په باره کې او د کیټګري په باره کې انشاءالله تاسو به زه کلاس اخلم. خو د هغې نه مخکې د کورس د شروع کولو نه مخکې تاسو موږ ته کمنټ کې خامخا ریپلی راکړئ چې تاسو څومره کسان پښتانه څومره زموږ د ویډیوګانې ګوري او واقعي پښتانه سیریسز کې انټرسټډ دي او که نه دي. نو انشاءالله میلاوینګو په نوي ویډیو کې د هغې پورې مې اجازت راکړئ. خپل خیال ساتئ. الله حافظ.